دا موږ سره ټاسمر وعده کړو ولن تاریخ په ټاسمر مونږ لرانغه مونږ ما شو بدی کې مات کړو په خوله تعالی کنه کې مونږ چا ته څوک دا تاسو نه کوي چې بای بدی کې کې سہل اتي علی محمد چې کم دې د ځنې کلم مونږ وټونه ورکړي پیر محمد خان لا او دا غي به وجود وسره زمونږ په مرزان کې وترو پر سواله واغه سره پاتې شو دا غي به وجود دا هغه وخت نه مونږ د دې مرګري ټولی ادار کا دی پین کاغذ روالی دا کار بداسی وشی دا بداسی لکا نن تاریخ پورے جنگ بکیلی کسا کار نگا شوی زمان دا ٹاس پر مر دے دی تیر حکومتم دا دیو بسوبہ کی دا ٹاس پر مر مونگتا نگا بدل شوی دا حکومت بیاد آلے بختمی دو شو و زمان گا کا ٹاس پر مر دے دا لزیگی ہر کال گرمے کے دو دو پیری لزیگی مونگے بخپلا خرچہ ٹکو اب بخپلا خرچہ بیارا ہو اگل تکی خیجو مونچا تپوس نگا گڑے اجی ګران کتن کو سنگ چتا سود دی مشرانو خبر وری دی یقینن چې علی محمد سے بهم د دوی دا خبري اوري او د دوی چې کم دی زمو سره اوس په دی وخت کې چې کم د یونین نائب صدر او د تنظیم صدر دی د غازی بابا هغه د مو سره موجود دی ظفر بھائی ظفر بھائی سلام خبر دی السلام علیکم وعلیکم السلام ظفر بھائی دا رن چتا سو کم راغون شوی د غازی بابا لا ټول عوام راغون شوی او تاسو مین ګلا او مین وجوهات سدي چې په باندې تاسو راغون شوی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمون خو مین وجوهات دا دی زمون دی مرګرو تاسو ته مختلف مختلف خبرې او دغه درکو خو مین وجوهات زمون دا دی چونکه غازی آباد افیقه 48 یو آخري بارډر ایسه ده پاسمانده علاقه ده غریب خلک دی د دې علی محمد خان سره خمینه یې کړې ده په 2013 کې په 2018 کې خپه راسته یې خپه نارتوب یې ولا ووټ ورکړې دی د هغې نه پس بیا علی محمد خان زمون سره ډیر وادي کړی دي مخکې موږ وسیم کړی دي زمخ کې چون کې دی په اپوزیشن کې موږ دې سګیله نه وکړې یو پن ماته کم کوز ملاویږي دی ونه خدای منسٹر دی وزارت سره دی دا هغه باوجود هم دې زمون ته پوښتنه کوي مشران علما هغه ورځ بوتلو او دا بو کما هغه بو کما اسلام آباد ته بسی درې پیری دا کسان ما بوتل لاړه مولا بذات خود د دې کلی لپاره دا حل زلې دي دا ستونزې دي د ګیس او د بجلی په مت کې دروډنو لکه مونږ ته د وسه پورې په دې اوه کاله کې د ګنډل ستن هم نه ده میلاو پرون زما ټرانسفارمر شوی دی په خپل ترو په خپل تعلقات هغه ما سم کړی چټ کړی مې دی راوړی مې دی خو د هغه یو دوه چمچې دي د ټولو خلکو ته پته ده هغه د هغه نه زیات مطلب چې د هغوی سره ټایم نه ده خبرو ایس ایم ایس مې ورته کړي ټلیفونونه مې ورته کړي دي خو داسې ټلیفون هغه چوت کړو لکه ما چې سی ایم د ټلیفون وکړو بس کړس او بس کېښودو صدیق حسین نومې دی دا ټول کار ولا هغه سسټم ولا خراب کړی دی لکه زمونږ هغه صبر هغه حد بس دی تمام شو لکه خو ما دا کسان نه غونډ کړو او ما راغونډ نه کړل انکه خپل دوی زو مجبور کړو ما چې بای دا سړی موږ کار نور نه کوي نو بس مجبور شو مجبور نه ما مطلب دا دی چې تاسو سره موږ کوو کسان مسان مې راغونډ کړو او دا هغه پروګرام وکړو او زه دا تاسو خپل تاسو چې کوم خپل تاسو خپګان دی هغه تاسو چاته زیر ول غوړی زه دا خپل خپګان زه سوشل میډیا دا خواس کوم چې زمونږ دا دغه چې دی دا خپګان دا ګیلا برای مهرباني زمونږ وزیر اعلی صاحب محمود خان صاحب ته ورسې پرایم منیسټر عمران خان صاحب ته ورسې او د دې نه پسم کو زمونږ چا تاسو نه کو زمونږ چا حل ځلې حل نکړلې نه نیکس پم ان شاء الله بیا موږ د دې پروګرام کوو چنګ اسلام آباد ته زموږ د आवाज عمران خان صاحب ته ورسي په دې خبره تاسو ټول اتفاق کوي ها تاسو ټول په دې خبره د سره ولاړی ها ډیر مننه جی غتون کو تاسو خبري وری چې په دې وخت کې زمانه شاته د کوم خلک چې ولاړ دي د غازی بابا هغه عوام دي کوم چې په پاکستان طریق انصاف کې جنډي ډنډي ټوپۍ دې حد له چې خپل ارس بند کړی و لیکن د پاکستان طریق انصاف حکومت لپاره دوی خپل هر قسم چې قرباني دي هغه ور کړی دي نن چې کوم د پاکستان طریق انصاف ټایګر دي یا د غوی چې سمرم چې کوم دی ور کړی دي نو دا غوی د په خوله باندې دا ګیله زیاته ده چې تر نن ته ارګه پوری علی محمد خان چې کوم دی د غازی بابا ترانغه زمو خواله رانغه
مونږ لنیز دی را نغه دا غلی محمد خانو کم چې به مونږ ته وادي کولی دا غلی محمد خانو کم چې به ویل چې زب استاسو د دې قربانو تاسو له سیله در کوم لیکن بد قسمتی دا چې هغه سیله ور کول هغه کار کول یو ځان له خبره خو علی محمد خان نن تاریخ پر را نغه زمون خواله را نغه زمون د حل ته پوسیونه کو په دې خبره باندې نن دا ټول کلی راغون شوی دی دوی د دلته مسلې دی امید لرم چې دا آواز بچی کم دے زما علی محمد صاحب ترسی نزول دے ٹولو دا پارا علی محمد صاحب تدا خواست کم چی تاسو راشی او خپل ورکر چی کم دے اگر ازا کئی او خپل ورکر خپر لاستا کئی تر بل پروگرام پوری ملک سلطان لور کی اجازت دا اللہ پامان